بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون صدق الله العظيم الف لام میم خدای عالم دے پمانا د دے حروف و پمرات خپل باندې د دے نه د الله سمرات دے نو په دے الله عالم دے ذالک الکتاب دا هغه عظیم الشان کتاب دے لا ریب فیه کہ دا دے پا حقانیت کے حس شک شبہ نشتا من جانب اللہ کے دو کے حس شک شبہ نشتا ہدل للمتقین ہدایت تے دا متقیان دا پارا یا ہدایت کون کے دے متقیان دا پارا ہدایت مانا لار خودنا نو لار خودن کے دے دا کتاب چاہتا لار خودن کے دے متقین للمتقین متقیان ہوتا متقیان دا اللہ نے یرید ان کی دا تقوا ستوئی فمتقین لفظ کے تقوا دا نو تقوا پلغت کے زان ساتل ہوتا ویریشی او دا شریعت پا جب کے دا ہر اغا سیز نزان بچ کے دلو توائی کم سیزو چی دا اخرت پا لحاظ باندے نقصانی وی کہ عقیدہ وی کہ اخلاق وی کہ اقوال وی کہ افعال وی کہ احوال وی کم سیز جد اخرت دا پار ضرری و نقصانی وی دا اغی سیز نزان بچ کے دلو تا تقوی وی دے دے کہ یہ سوال دارے کہ متقیانو تا خمخ کی نہ ہدایت حاصل لے نو دا دوی پا بارکے چی دا کتاب ہدایت کون کے دے نو دا ہدایت و تا سر ضرورت پاتے شو اگوی تا خمک کی نا ہدایت شوی دے نو طالبان دے تا تحصیل دا حاصل وی یعنی دا یو حاصل شوی سیزو حاصل اول دا دے جواب دا دے چی دا ہدایت درجی دی او دا غی بیان سورت فاتحہ کی مخ کی شوی دی نا قرآن مجید ہدایت کئی مطلب دا چی یو مخصوص ہدایت چی دا آخرت دا نجات ذریعہ گردی گی اگر دا متقیانو برخرا
دا ہدایت اغا مخصوص درجہ چی دا آخرت دا نجات ذریعہ جوڑے گی اغا متقیان دا پارا دے. نو دے دے کے ہدایت خاصہ ذکر شلا دا متقیان پک تخصیص شو. دارنگ دا تقوا مختلف درجی دی. یو ادنا درجہ دا تقوا دارا کہ بندہ دا شرک او دا کفر نہ توبگار شی او پہ اسلام کے داخل شی, گناہ نہ کہی یا نہ کہی, دا گناہ نہ پرہیز کہی یا نہ کہی, خود شرک او کفر نے ازان بچ کے اسلام کے داخل شو, دا ادنا درجہ دا تقوا دا, نو دا ہمیشہ عذاب نہ دے بچ شو. دویم درجہ دا تقوا دا دا کہ انسان خپل ځان د شرک او کفر نم بچ کړی دی, خو د غټو غټو گناهونو نم ځان بچ کړی دی, او په وړو گناهونو باندې همیشه والی نم ځان بچ کړی دی. نو د شریعت په اصطلاح کې چې د تقوا لفظ ذکر شي عموما دقه در دویمه درجه ته مراد ده. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا دا تقوا دا حقیقت تپوس کرے رے, نا ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطویل امیر المومنین چتا دا ازغون ڈک لار بانی تلی اگوی ویل آو تلی ما, ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطویل امیر المومنین دغه وخت بیا ستاسو طریقې چې از غدار لارې کې رواني وی, دغه وخت دا جامع ځان پور را جخت کم را غونډ کم چې اسنا چې تغنو کې می جامع انخلی, دا غنه چې تیری وی او مضبوطی وی چې جامع کې انخلی, جامع خرابای جامع شلی. نو ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطویل امیر المومنین بس دقت تقوا وی جدی از غدار لارا کی روانی او جامع زان ترا جخت کی غنی و نوی, یعنی گیر چا پیر دنیا دا گناہونو دا از غون دکرا تپک خپل لباس دا تقوا دا سرا جخت کی جدی دا گناہ نزان بچ کی دیتا تقوا وی دا اللہ دا نافرمانے نا دا بچ کے دو دا پار خپل پورا ہمت او طاقت خرچ کی. مولانا محمد ادریس کاندہلوی رحمت اللہ علیہ اغا وی تقوا ست وی, وی پا کم زی کچھ اللہ در تا دا حاضر دو حکم کری دی اغا زی کی غیرازر نشی, او کم زی نچ اللہ من کری چی دغلتا مورزا اغز ایکی دے حاضری انہیں لگی گی دیتا تقویٰ ہوئی. نو دریم درجہ دا تقویٰ دانا چی بندہ دا خپل زلو دا ہر حق سیزنا محفوظ کی چی اغز سیز دا انسان دا اللہ نا غافل کی, کم چیز چې انسان د الله نه غافل کوي د هغې چیز نه د خپل زړه محفوظ کوي دې ته تقوا وایي. دا درې درجې شولې. اوس دې دی کې هدل للمتقین مطلب دا شو چې کم خلق د تقوا په اوله درجه باندې دي شرک او کفر نه ځان بچ کړی دی, نو دا دی نور و درجو دا رسائے دا پارا دا کتاب اغا دا پارا ہدایت تی. جدہ خو یو ادنا درجہ دا ہدایت یو ادنا درجہ دا تقوی اغشتی را, نو دا قرآن دی متقی تا مخ کی تر دا ترقی لار خی چی پا دی تقوی کی بنور سنگ مخ کشی ہدایت و تکی دا تقوی ہدل للمتقین.
او بعض عالمان دا وی چې د تقوا نه مراد معنا لغوی ده، او مراد د دین مطلق خوف او د ضرر د سیزونو نه ځان بچ کول دي. مطلب دا شو چې د چا په زړه کې د ضرر د سیزونو نه د بچ کیدلو جذبه او شوق موجود وي، نو هغه د پاره دا کتاب لار خودون کړي چې د ضرر د سیزونو نه بچ کی. هدل للمتقین، نو دے دے کہ خدا پاک او فرمائل چے هدل للمتقین، دا کتاب ہدایت کو ان کے لیے متقیان دا پارا. او پدے سورت بقرہ کے 185 نمبر آیات کے اللہ فرمائی، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، درمضان میاش اغا مبارک میاش دا چه دے کہ قرآن نازل شوی دے. قرآن سنگ کتاب دے، هدل للناس و بینات من الهدى والفرقان. نو دی آیات کے اللہ فرمائی چه دا قرآن هدل للناس دا طول خلق دا پارا ہدایت کو ان کے دے. او دا حق او دا باطل پا منز کی فرق کون کی، والفرقان. نو دا سورت بقرے اول کے اللہ فرمائی هدل للمتقین، بس یوازی دا متقیانو دا پارا ہدایت کون کی دے. اور دے سورت بقرہ کے هدل للناس دا طول خلق دا پارا ہدایت کون کی دے. نو دی دو آیاتونو کے بظاہر تعارض کاری، نو دا دے جواب دارے کہ پا عربی جبہ کی دا ہدایت دو معنی دی، یو ایصال الی المطلوب او دویم اراءۃ الطریق. یا الدلالۃ الی الطریق الموصل، پختو کے ردے یو مثال لے. فرض کہ یو ناشنا سڑے راغ دا چارسدے نہ دے، او تا تو وی چی دا چارسدے دا اسپتال کم دے کے دے، نہ تو تے پدے لار دا سی لار شا کی طرف تا تو شا لگ مخ کے چی لار شی بیا دو لار لار شی رائشی نہ تو گس طرف تا تو شا، او بیا دا سی مخ کے لار شنو یو چوک برا شی یو چوک سر لگ دے خوا چو گورے نو نہ چارسدے اسپتال لے. دے تو وی اراءت الطریق لارا خودنا، یا الدلالت الى الطریق الموصل، رہنمائی کول دا اغلار چا غلار رسول کی منزل مقصود تا. بیاد دے سڑیخ پلخو خل چی پا دے لار اسپتال تزان رسی ہو کنا رسی زیو یا نزی ہوتانے تا پوسکو تا لارو خولا. او دویم سڑے تپوس کی چے دا چار سڑے دے اسپتال تا کم لار دا، او تا سر گاڑے تاو تیرا دکینا با گاڑی دے کینا ہو، او لک سات پاس دے اسپتال پا منس کے برک پولے گا چے دا اسپتال دے چے تر چار سر کائی رو رسے رے. دے تاوی ایسال الی المطلوب، منزل مقصود تا رسول. نو دا دا ہدایت بمانے شلی، نو قرآن مجید مقصد تا دا رسیدو دا پارا رہنمائی خو عام خلق تکی، هدل للناس طول خلق تلار خیچے منزل مقصود تکزینو دا لار دا. البتا مقصد تا رسیدل دا دی قرآن پا ذریعہ باندی صرف متقیانو تحاصلی گی، هدل للمتقین. نو هدل للناس دا مانا شو چی دا قرآن رہنمائی کی، او هدل للمتقین دا مانا شو چی متقیانو لرا مقصد ترسی. نو دا دوارو مطلب جدا جدا شو، تعارض را نگئی. او دویم جواب دا دیدارے چی قرآن پاک عام و خلق دا پارا ہدایت تی، خفیدتنا متقیان اخلی، هدل للناس طول خلق دا پارا دا ہدایت تی،
خو فائدہ تے ٹول ناخلی متقیان تے فائدہ اخلی زکوی ہدل للمتقین. وی دے مثال دا سی دے لکا یو سڑے بل توی چی یو گلاس پی دا غوا پکے یو دو قاشوغی دا غوا غوڑی یو پکے دا چرگے گے واچوا او یو دو قاشوغی پکے شات واچو پا جوسر حلکا او یو گلاس روزانہ اس کا دیکھے دیر طاقت تے. واقعی دی سیزنوں کی طاقت شتا وہ کہ یو بندہ دا سیوی چی اگر سینہ خراب رو ٹوخ ٹوخے ٹول رس شروع کری دی او دا پے او اگے او شات دا دل ورکلل نو دے با پہ طاقت کی شی کسینہ بے نورم خراب شی نو دا خوراک چی دے دا خود طاقت دی وہ چی کم بدن سمی ناغل طاقت ورکی چی کم بدن سم ندے ناغل طاقت نورکی. نو قرآن ہدل للناس دی خو فیدہ اغا چالا ورکی چی چاک صلاحیت وی متقی وی ناغتی نا فیدہ آخری. او دریم جواب دارے چی او عزت من انسان وی نو دا عرب وتوی اعزک اللہ و اکرمکا اللہ دے عزت من کا نو دیکھو مخکن عزت من دے نو دے ہوتا بیا سے ہوئی چی عزت من شی دا دے دا مطلب دی چی دا مخکن کم عزت اللہ در کرے دا عزت تے خودے نورم زیاد کا نو ہدل المتقین دا مانا شلا چی دا قرآن مجید سبب دی دا زیادت دا حق تقوی چی مخکن دے متقیانو تا حاصل لے دا تقوی خو متقی تا مخکن حاصل لے خدا قرآن ولا دا تقوی نورم زیادتی سبب دا زیادت دے. ہدل للمتقین ہدایت کو ان کے دے دا قرآن متقیانو تا اس دا دے متقیانو اللہ صفت بیانی الذين يؤمنون بالغيب دا متقیان اغا خلق ری يؤمنون بالغيب چی دوی ایمان روڑی پا غیب باننے غائبانا ایمان روڑی ایمان ستوئی او غیب سیزونا سری نو ایمان د زړه هغه باور او تصدیق ته وایي چې بندا په زړه کې باور وکي یقین وکي او دې سره خوا کې بل لفظ دی اسلام. نو ایمان دا زړه نه د یو شیز د تصدیق کولو ته وایي او اسلام چې دی نو دا انقیاد ظاهری ته وایي. نو ایمان انقیاد باطنی دی پټ په زړه کې تابعداری باور او اسلام انقیاد ظاهری ظاهری په اندامونو باندې تابعداری. نو د ایمان محل زړه دی او د اسلام محل زړه او د ظاهر اندامونه دي. خو شرعن ایمان بغیر دا اسلام نہ معتبر نہ رہے او اسلام بغیر دا ایمان نہ معتبر نہ رہے. یعنی اللہ او دا اللہ دا رسول صرف پزل تصدیق کول شرعن تر اگ وقت معتبر نہ دی تر سوچ پزبان دے و سرا تصدیق نہ وکڑے. او پا زبان باندې تصدیق کول تر اغه وقت معتبر ندی تر سوچ پا زړه دی یقین نی کری تصدیق بھی نی کری. نو خلاصه دا چه دا لغت پا اعتبار ایمان او اسلام جدا جدا سیزو ندی او قرآن کے دے فرق واضح بیان شویلی دا باندے سخلکو
اور آل مدینے منورے تا اور بیا پا پیغمبر علیہ السلام باندے احسان کو چمنگ دا باندی ایمان روڑے رے اور زمنگ بلک خیال ساتے نو اللہ پاک فرمائی قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم قالت الاعراب باندسيان ويل آمنا من ايمان روڑے قل لم تؤمنوا وتو فرمائے چ تاسو خو ایمان نہ روڑے ولكن قولوا اسلمنا لیکن تاس اوائے چ من ظاہری تابیداری کرے را ولما يدخل الايمان في قلوبكم لا تر اس پور استاس پزلون کی ایمان داخل شوے نہ وے تش پخلی ایمان ایمان کے دزر باور دنشتا نہ دا ظاہری تابیداری دے تا اسلام وی اسلم نہ اوایا آمن نہ ویلو کی غلطے گی لیکن پزل دے باور نشتا نہ چدا پزل کی یقین نیو پخلی ایمان ایمان کی دے تا منافق وی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار بے شک منافقان با دا دوزخ پاغلان دے طبقہ کیوی تش پخلی چی ایمان وی او دن نظر کی یقین نین دا ایماندار نیوی آمنا باللہ و ایمان اللہ بانی ایمان راولے دی او اللہ وی وما هم بمؤمنین دا ایماندار نیوی یؤمنون بالغیبی متقیان اگا خلق دی چی ایمان روڑی پا غیب و باننے اس غیب سے شیلے غیب اگی سیز تویلی کی گی چی پا نظر نرازی او پا حواس و باننے نمعلومی گی حواس پا غوگونے آواز نورے پسترگوی وینے نا پا پوزے بوین محسوسے پا جبے سکل نشے گولے خوک تریخ یخ گرم لاس پہ وہلی نشی اوار دکنا ہموار دا حواس او پا عقل بانے ہم نہ معلومے گی بغیر دلیل نہ پا عقل ہم نہ معلومے گی نو دیتا غیب وی نو جنت او دوزخ ہم نم لی دلی رے او نم پا غوگو باننے دا جنت دوزخ آواز او رے دلے دے او نا پسترگو نا پا پوزا نا پا غوگو نا پا لاسخ پو جنت دوزخ نیو خبر تے قبر کے ثواب دے او کا عذاب دے نم دی لی دلے سو خو اللہ دا اللہ رسول خبر را کرے دے کہ قبر کے عذاب مشتا قبر کے ثواب مشتا دا قیامت رستا پس دا مرگ جمدو نمشتا جزا و سزا مشتا پولیسرات مشتا جنت مشتا و دوزخ مشتا او بیاد آغی صفتون اللہ او رسول بیان کری دی نو منگ لی دلی ندی خو پا دے بانیم ایمان روڑے دی یقینم کری چا خود او رسول رشتیا وی چا دا طول ارسشتا دیتا ایمان بالغیب وی ایمان بالغیب دا مطلب کہ کم سیزونا پا عقل یا پا حواس سنگا معلومی گی و منگ پی یقین کو نو چی اللہ و رسول اللہ تا کمی خبری کری دی او اگا پا عقل او پا حواس نمعلومی گی ابا دا سی منو لکا چی پا خپل استر گم لی دی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائی کہ دا عالم غیب نا اللہ طول پر دیلی رکی او دا جنت او دوزخ ما تخکارا چی پک پل استر بیویلم زما ایمان کی بزیادت رانی شی زکا بغیر لی دلو ما دا سی مضبوط منل کری ری چی پک پل استر بیویلم نسا زیاد خوبا نشی دا عرص ما دا سی منلی ری لکا چی پک پل استر بیویلی دلی ری لکا پستر بیویلم نسا چلو شو زیادت برانی شی نو کم سی زنان کہ پیغمبر علیہ السلام منگ تا دیدین پا بارا کی اجمالاً روڑی آغا اجمالاً منو
او کم چی تفصیلا را تویلی دا با تفصیلا منو. ودا دا متقیانو صفت اللہ پاک بیان کر، عقیدہ، قول، عمل، اب دا سے اختیاری لکچ دا ٹول شیزون دے بندہ پخپل استر گلی، او کدا شیزون چا پخپل استر گو اولی دل او وی منل، نو دیتا ایمان بالغیب نوی، دیتا ایمان بالمشاہدہ وی، او ایمان بالمشاہدہ معتبر ملی. دے زن کدن وقت خو بندہ دا فرشتے اوی نی، نو دغه وخت کې خو دې خامخا مني، خو چې مخکې نی منلې نو دغه وخت دا منل معتبر نه دی. دې قبر ته چې بنده ورسیږي نو دې دا فرشتي وویني او تپوس پوښتنه ووري، نو دغه ځای کې خو دې مني چې او منکر نه کې راله او مانه دا تپوس، او دا منل معتبر نه دی. دا چې په دنیا کې ته منه چې او منکر نه کې را دی او تپوس کوي، په پولیس رات باندې تیر شولې او دې منله، دا خو بیا هر څوک مني، دلته دنیا کې او منا. یؤمنون بالغیب، دوی ایمان روڑی په غیب باندې. د دې آیات بل معنا دا کیږي دا متقیان ایمان لري په داسې حالت کې چې دوی د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه غائب وي، او د پیغمبر علیه السلام د نبوت د معجزاتو مشاهده په خپل نه کړي او دې بیا منل کوي. یؤمنون بالغیب. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شب معراج کی تھی، پیغمبر علیہ السلام دا بیت اللہ نا بیت المقدس پورے سفر کرے دی پزمکا، اور بیا دا بیت المقدس نا اسمانونو تے تشریف اوڑے دی، دا اسمانونو نا برا کم دے پورے چ اللہ غسطل التے رسول دی، او واپس بیا راغلے جنت او دوزخ هم دی دی دی. نو پس بالا پیغمبر علیہ السلام د شب معراج بیان وکړي چې بیگاش پکې ما داسې داسې شیزونه ولیدل. وی ابو جهل راغې، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ توی راشه کنا آشنا خو دې داسې خبره کې چې بیگا بیت المقدس ته تلې مو اسمانونو ته تب دام منی. وی دغه وخت کې ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام سره لا ملاقات نو کرے او د معراج د واقع نه خبر نو. ابو جہل وتوی چې داسې داسې خبرې کوي ته به دام منی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وتوی وی دا تا چې څنګه اویل کچره داسې پیغمبر علیہ السلام ویلی وی نو زما په د اوس نه ایمان نه چې دا ارسی لیدلی دی. لا پیغمبر علیہ السلام نے تپوس نہ کرے کہ واقعی تو بے گا تلے ہوتا دا سدا سری دی وے کدا تک میں خبر کے کدا پیغمبر علیہ السلام فرمائی لیوی زما پی ایمان دے ابو بکر صدیق دے. یؤمنون بالغیب، لا پیغمبر علیہ السلام لی دلے نہ دیکھو تصدیق او کو. یا صحابی دا پیغمبر علیہ السلام، پیغمبر علیہ السلام یو اوخ یا اوخ واغشتلا یو سڑینا خبر او شولا پا دوم را پیسے را کا پا دوم را پیسے میں واغشتا گوی در میکو ایجاب قبول شو. و دقا وقت نقد پیسے پیغمبر علیہ السلام سر نوی ناسلی تیمی ما سر رادا چی پیسے در کم ناغا سلی را روان دی پیغمبر علیہ السلام تی نمخ کے دی او دے کے بل سو کرالل او دے سڑی تا وئی چی دا پما باندے خم دا پما پا پیغمبر علیہ السلام خرس کرے دی وی من بزیاتی پیسی در کن. ناگانا سڑی پیغمبر علیہ السلام تا آواز کئی چی دا اوخ اخلیو کناخلی کناخلی چی دے پا بل چا خرس کم او تی ما خودن حقش تیری
وی دا چا مخ کې راغشته گوار سره شتا ګوره په پیغمبر علیه السلام یې سودا خرڅه کړې ده چې وی دا نه مې اغېشته نه وای ته چې گوار سره شتا دا چا مخ کې راغشته دی ما هغه وخت کې خو څوک نه وو چې پیغمبر علیه السلام اغېشتل کول نو صحابه کرام یې ولیدې وی ما له به څوک ګوایو کې دا سړی وایي چې گوا صحابي ورته وي صاحب زه گواهی کوم نو پیغمبر علیه السلام ورته وي چې ولې هغه سات ته ویسې ته ما له گواهی کې نا ورته وایي ته موږ له د اسمان خبر راوړې په ځمکه باندې موږ له د اسمانونو خبر راکړې موږ هغه منو موږ خو اسمانونو کې تا سره نه یو نه موږ هغه لیدلی دي خو د اسمانونو خبرې چې ښکته ته راوړې ځمکه کې موږ ته بیان کړې موږ یې منو نو که د ځمکې خبره ته وکړې چې اوښ ما اغېشتې نو ولې زه به یې نه منم داسې یې منم لکه چې ما په خپلو سترګو لیدې چې تا زما مخکې واغېشتې یؤمنون بالغیب پیغمبر علیه السلام یې په دغه موقع لیدلی نه دی ایمان وړي نو په دې کې فضیلت د هغې خلکو را دي چې د پیغمبر علیه السلام نه وروسته پیدا شوي دي عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حارث ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی نہ دے تابعی دے حارث ابن قیس وہی عبداللہ ابن مسعود تھا جب منگا ستاسو دا لویا مرتبہ حسابو جب تاسو پیغمبر علیہ السلام پخپل استر گلی لے لے تابعی صحابی ته وایي موږ ستاسو دا لویه مرتبه منو چې تاسو پیغمبر علیه السلام په خپلو سترګو لیدلی دی نو عبدالله ابن مسعود ورته فرمایي موږ ستاسو دپاره د پیغمبر علیه السلام نه وروستو ستاسو ایمان راوړل لوی فضیلت حسابو ځکه چې د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې د پیغمبر علیه السلام د رسالت او نبوت معامله خو ډېره واضحه وه په هغوی ایمان راوړل اسانو او تاسو پیغمبر علیہ السلام ندی لیدلے معجزیم ندی لیدلو ایمانم پی روڑے او بے قسم خوڑوے فرمائل چہ کمو خلکو دا پیغمبر علیہ السلام نرست ایمان روڑے اگوی نسوک افضل نشتا او بے وی الف لام میم ذالک الکتاب تر مفلحون کوری ہوئی تفسیر ابن کثیر کے امداز سے روایات راغلی دی چې دا غینا د هغه خلکو فضیلت معلومیږي چې د پیغمبر علیه السلام نه پس ایمان راوړی دی نو دا فضیلت یو جزوی فضیلت دی کامل او کلی فضیلت به هر حال صحابه کرامو ته حاصل دی چې په خپل سترګې پیغمبر علیه السلام لیدلی او دا معنی هم ده چې د الله نه یریدونکي متقیان پا غیب باندې ایمان روڑی یعنی که دا مومنانو نا شا پشاوی نو هم دا سی ایمان لری لکه چه مومنانو سر مخامخ ایمان لری او دا منافقانو پشان ندی چه دا مومنانو پا مخ کیوی چه آمن نا ایمانم روڑی دی او چه مومنانو نا ارختشی نو بیا دا کفر اظهار کئی و اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا و اذا خلوا الى شیاطینهم قالوا انا معكم انما نحن مستهزئون نو دا مومنانو حال داري كدوی دا پیغمبر علیہ السلام سره یو ځای وي ام مومنان او کدا پیغمبر علیہ السلام او دا مومنانو نه غایب وي نو هم مومنان او دا غیب یو معنا زړه قلب وی دا ځکه چې زړه پټ دی نو بیا به معنا دا شي چې مؤمنان متقیان ایمان او یقین لري په زړه باندې د زړه نه ایمان لري د منافقانو په شان نه دي چې تش په خولې ایمان یقولون بافواههم ما لیس فی قلوبهم بهر حال راجح معنا د غیب اولنی ده يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة او منز قائمي منز قائمي دا متقيان بل صفت دي
داس نوی چه یفعلون الصلاة منزون کی یصلون الصلاة نوی ویقیمون الصلاة منزون قائمی دا منزو چه کم فرائض واجبات سنت مستحبات تی دا اغی پورا پورا لحاظ ساتی دا بدن پاکوالے دا جامع پاکوالے دا زی پاکوالے او نور ضروری آداب دا اغی خیال ساتی او دے سرا باطنی خشوع او خضوع او طول بدن اندامون اللہ تا متوجہ کول دیتا اقامت الصلاة وی او برابر منزو نکول دانا چی یو منز کئی او بل نکئی او دا سی تنگو والا منزم نوی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اقامت الصلاة اتمام الرکوع والسجود والتلاوة والخشوع والإقبال عليها فيها دمون إقامت داري چه ركوع سجدا تلاوة خشوع الله تتوجه فمانزه كي پورا پورا اشي ديتا توجه وي ديتا پورا منز قائم وي تانا چه نيت تتللي وي ولاري نداس مخامخ ديوال تا گوري گوري ناگان چتم ستر کے وارے چتو گورے رو گورے پوزہ کے رول شروع کے پوزہ کے گتم وے ندا اقامت و سوالات نرے دلرے نیو سڑے چھ گوری نابد دو نوی چھ دے منز کی دے وی دے دیوال تا اسے پا تماشا والار دے رے چت گوری اسے نندارا کئی منز تا نرے والار دم منزہ پا وقت کی اللہ دے بندہ تا متوجہ وی طول رحمتوں نے دتا متوجہ کری وی او چکل دا دتا توجہ بل رخت ووڑی اللہ دا دن اخپل دا رحمت توجہ واری چشم من در چشم تو چشمان تو جائے دیگر من تماشائے تو کردم تو تماشائے دیگر بندہ وی زتا تا گورو نتا بل جاتا گوری یا بندہ تما تم توجہ نہیں من تماشا یہ تو کردم تو تماشا یہ دیگر تو دا بل چاپا تماشا شولے نو پمانزے کی پورا توجہ چکے نو دیتا اقامت و صلاة ہوئی او دا خلق دا خودنی دا پارا بے امنکے چی خلق نوی نو مشین وطاو لگے مشینی منز کے زر زر رپٹ او چلے گی او چھ خلق وی نو چھ ادرے گی نو دا رکو نم ناخلے او چھ پا رکو ٹیٹ چھ نو دا پاسے دو نم ناخلے او چھ پاسی دا پریواتے نو پروتے سونا بزرگ دی دا سے خشتا منز کئی تاواری دا نورم پاکی ور خوک شوی او چھ سوکنی نو مشین اگر زید وی کلیدی دری دوز خستا نماز که در چشم مردم گزاری دراز نا خلکو پا مخ که ادوک در کاتو نکه نداوی دا دوزخ چابی دا نمونز بکه و همیشه بکه پورا دا اری و سیز بخیال ساته دا حرام دا مفسد او دا مکروح نبا پکی پریس کے دا گلکار چی برجے وی یا دیوال وی نو مسالا پا مزدور بانی خ جوڑا کی که خط بانی وی نو ختم مزیدار جوڑا کی نو بیا پا کرندے بانی مسالا یا خط آواری او بیا چی پی خخت کیری کل کل دا زر خخت واپس اچتا کی او دا گوتا پسر گیت کے پاگے خاٹا کی یا مسالہ کی گیت کیو ناغی دا وجہ خخت برابر نہ لگے دلا ناغی تین لری کی او بیا مزے لگو لے لیا غی سرم گوری تسمور کی او سال و سر سات پا سات زولن دیں
نو دا پسال باندې چې دیکم دیوال یا برجه وی نو دا کدی اسمانه پورې خېږي نو یو شان نیږي او کسال وسره نی بیا وړخت ته برجه کګشي یا ته دیوال کوکشي نو چې دیوال یا برجه کګو والا همیشه پاتې کیږي نه سورج پس غورځيږي او چې کم دیوال یا برجه نیغه والا را ا مضبوطی زر نه غورځيږي دا اولی خخت نه دی سال لگول شروع کی پس مکه چې کمی خخت ولګیری دا اقزه نه دی سال شروع کی نو پس سال روان دی نو دیتا اقامت وای نو دا شریعت پا کرنده بانده با مساله آواره که دا مکروح یا دا مفسد گیت که پکیو نابطه و باسه مساله با نه دیره نرمه وی او نه با دیره سخته وی او خخته با دمخی وی نه بیا با دیوال تیکی او که ویخ که رنبه خخته دی کگوله گوله نه دیوال اسمانه پوری و خیجه ونو کوگ وی خشت اول چون حد معمار کج تا سریا میره و دیوار کج جنیت دی اول نه خراب ونو دا موز بده تر آخر پور ټول دیوار کچ کو گو بی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا خپل دور حکومت کے گورنرانو تا چبا خط لے گو نو تبی دا منزو حکم کو چی دا منزو با دیر خیال ساتے او خط کے بے و تلکل من حفظها و حافظ علیها حفظ دینه ومن ضیعها فهو لما سواها ازیع چاچ پمانځ دوام وک هغه بد دین په نورو کارونو هم دوام کوي او چاچ منځایک نو دې بد دین د نورو کارونو لپاره ډیر ځایک اون کی وی نو متقین هغه خلق دي چې په خپل باندې منځ قائمای په خپل باندې منځ کې خپل ما تحتانو باندې بم منځکه کدی بچی دی پاغوی بم منځکه او کدی کور نور بندیان دی پاغوی بم منځکه په شاګردانو بم منځکه په نوکرانو بم منځکه کم ستا ما تحتی پاغی ټولو بم منځکه او دا مازل ټیم دا سری چې دا دا ډیوټی دا ټیم نه مستثنا دی یو سری سره دی خبر وکړه چې دا به تاله اته ګینټې فلانی ٹیم نہ فلانی ٹیم پورے دا ات گینٹی دی زبا تالا ڈیوٹی کوما دا سہر دا اتو نہ سلور پورے بدل کار کوم او دا سہر دا اتو نہ سلور پورے ماس پخین منس پا کراغے تا نشی منی کولی چی منس مکتا خو ما تی کی اتو نہ سلور پورے سیب دا منزل ٹیم پا کی قدرتی تور مستثنا دی منزل بزم نکہ دا چانو کرے نہم منز با پکے کے پس ہی طریقہ باندے وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ او بعضی دا اغی سیزنونا چا منگ دوی تور کری ری ينفقون خرچ کئی دا اللہ پلار کے دا دا متقیانو او بل صفت شو پننے کو کارونو کی بدوی خرچ کئی رزق سته وی رزقناهم من رزق ور کړی دی دوی تا وتجعلون رزقكم انكم تكذبون دا رزق معنا حصہ الله وی اے کافرانو تاسو خپل حصہ دا ګرځولې چې تاسو د پیغمبرانو نه انکار کوي تکذبون تکذیبی کوي دام خپل ایسا ګرځولې دا اوس د دې رزق اطلاق په هر سیز باندې کیږي کم سیز چې تعالی الله درکړې مال حال وغیرہ عقل پویا هوښیارتیا علم دا ټول درکړي دا ټول روزي دستا دا ستا حصہ ده او انفاق ينفقون ينفقون انفاق کئی نو انفاق دخپل لاسنا مال استلو تویلی شی الانفاق و اخراج المال من الید والملک دخپل ملکیت نو دخپل لاسنا مال استل ویده منافق تا منافق ولی وی
وی دے دا اسلام اظہار کئی او بیا دا ایمان نا اوزی او ایمان دا دن اوزی دے وطلو کی وطا منافق وی. ومنه المنافق لأنه يخرج من الإيمان أو يخرج الإيمان من قلبه. ده انفاق نسمر عدي بعضي ويكي فرز زكاة نمر عدي أو بعضي ويكي قد يخبلوا بچوبان كم خرج كينو ديتم انفاق وي. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فرمائي و یو هغه دینار دی چې ته د الله په لار کې خرچ کې، او بل هغه دینار دی چې یو انسان د یو انسان د آزادولو د پاره خرچ کې، او بل هغه دینار دی چې ته په خپل اهل باندې خرچ کې. نو دا روایت په آخر کې وي اعظمها اجرا الذي انفقته على اهلك، په دې کې د ټولو نه ډیر لوی اجر په هغه دینار کې دی چې ته په خپل اهل باندې خرچ کې. او بعض علماء فرمائی چی دا انفاق نا مراد نفلی صدقات تی. نا کمال دے ہم او کا علم و هنر و عقل فکر دے ہم کا صحت دے ہم او کا اولاد دے ہم، دا طول اللہ تعالی در کری دی، نو دا دینا خرچ او کا طول خرچ کا. و مما دیکھے دا من تبعیز دا پارا دے، یعنی طول نا لگ غندے دا اللہ پا نمبان دے خرچ کا، نور زان تا پریک دا. نو گورا مما رزقنا ہم دا اللہ پا لار کے لگ غندے خرچ کا. نو دیکھے تا تا یو خبر ای اشارتن ہوئی چی بندہ گورا دا طول سیزو نارا اللہ دی او تم دا اللہ اے، نو اللہ تعالی چی صدر کری دی، نو دا اللہ دے مال کی لگ غندے بیا اللہ لور کا. نو دے یو شریف انسان پزڑ کے چدا راشی چی زم دا اللہ اما او مالا چی کم مال حال راکلے شی دام دا اللہ امانت تے، نکم مال لگ غندے دا اللہ پا نم خرچ اکا ستورہ میں اکڑلا دیکھے زمان سری. دے یو شریف انسان وی جان دی ہوئی اسی کی تی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، حق خبر ادا چی منگ دا خدا حق نشو پورا کولے. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.